السلام علیکم د شمال ریډیو ګران قدرمنو اوریدونکو او برکتونکو زو پزلهایان یو ځل بیا تاسو ته فنني پروګرام تیرې هېرې سندرې او خبرې کوي ستړي مشي هر کله په خیر علی ما خو مقصد هم د ټاپک هم دغه بي چې کم سټوډنټس سرونه دي یا زمنګ داسې نور مینوال دي ځوانان دي او خصوصا زمونږ آغا سټوډنټانو ته زبېما کم چې زما आवाज اوري نو دغه ته به مچ بالکل تاسو قلم او کافی رواخلې کم مشران کم خبرې چې کوي کنه نو آغا د ځان سره چې کم دی په دغه کافی کې لیکي ځکه د دغه شانتي یو متل دی د پښتنو وي چې د پښتو د مشرانو خبره چې کم دی هغه د کانی کرخوي نو تاسو هم دا خبرې چې کم دي نه نه خبرې چې کم دي دا د قلم کرخه چې کم دی هغه وګرځوي څنګه چې تاسو ته معلومه راځي په دې پروګرام کې مونږه یو خوندور ټاپک چې کوم دی هغه راوړو خصوصا د مشرانو د فاره نن مې یو ځل بیا تاسو ته یو خوندور ټاپک راوړې دی قدرمنو نن به خبرې ترې کوو په لخر باندې په لخر باندې به خبره ترې کوو چې په خوا به لخر په سپسې کېدو څنګه به کېدو سترې کار طریقہ کار به سو او د دغه لپاره به مشرانو سکول آیا د دغه لپاره به هلې ځلې سوي نو په دغه بار سره تاسو خبره اترې کوي خو زبر سره په لیګ شان خبره وکمه ښه لخر په قبایلی معاشره کې لخر یو ډیر منظم روایت پاتې شوی دی او لخر به په هغه وخت کې کېده په کوم وخت کې چې ریاست ډیر زیات کمزورې وو ریاست چې کوم هغه نو کوو خو کمزورې به وو ځکه چې ځنې سیمو ته به چې کوم دی ریاست چې کوم دی هغه به رسای نه کېده نو لخر به هم په هغه وخت کې ډیر زیات کېده چې کله با پریاست با موجود او ظلم چا به وکاو او کله با لکه چې په کوم ځکه عدالت وی کوم ځکه ریاست وی نو الته عدالت وی الته تنظیمیا وی الته سګ ظلم نشي کولای الته بربریت نشي کولای خو چې چرته ریاست نو نو الته بیا د پښتونولي دوه دستور لخر په شکل کې د جرګې په شکل کې یعنی د زرګونو کالو د روایت هم دی د لخر خو کله بچی چا ظلم په چا باندې بچ کوم ظلم وشو کنه نو د علاقې خلق بچ کوم لخر په شکل کې راټول شو او د مظلوم حمایت به کولو خو په لخر کې به داسې نه و چې صرف خلک به راټول شو بس ته به روان شي او ځیته او هلته به چې کوم هغه هلته به ځان ورسوو بیا به یا ماتم جوړ کړو یا به په کور باندې چې کوم دغه شانتې هغه غوا جوړه کړله خو د هغې طریقه کار دا و چې په دغه لخر کې به چې کوم وکنه یو مشر به پکې و هغه به مخکې شو په لخر کې به یو د علاقې یو مشر چې کوم هغه مخکې شو او هغه به ټول ولس بیا په هغه پسې روان و
اکثر با لخر د سیمې د امن د پاره کېده. ان په کومه علاقه کې به چې بدمنی وه، په کومه علاقه کې به چې بربریت و، ظلم به ډېر زیات کېده، نو هلته به لخکر چې کوم دی هغه به هلته جوړېده. او دغه روایت یوازې دانه چې هغه ختم شوی دی، اوس هم دغه روایت چې کوم دی هغه ژوندي دی. دغه روایت چې کوم دی اوس هم شته. او چرته به چې ریاست نه و، نو نولس به دغه شکل ته کم د امن ساتلو لپاره به هم دغه لخکر چې کوم دی هغه به جوړاوه. نو دغه کار ته به لخکر وې. نو دا کار چې کوم وکړه، دغه به صرف لخکر چې کوم دی هغه به دغه شان سنبالاوه، او به خپلې ذمهوارۍ چې کوم وي لخکر به هغه به هم قبلي. ویلکم بیک یو ځل بیا. هر کلی ماته ویلی شي فضلحنه پروګرام دی، تیرې هیرې سندرې او خبرې تاسو اورئ شمال ریډیو د شمال سټوډیو نه د هوا په چپو نیغ په نیغه په اف ایم 98 شریچی ویب سایټ شمال ریډیو ډاٹ کام باندې، او دې سره سره تاسو موږ په شمال ریډیو اپلیکیشن باندې هم اورېدلی شئ، او د فیسبوک په باندې باندې هم دا وخت موږ تاسو لایو کتلی شئ. که زموږ داسې مینوال وي، مسافر وي، کارا ډیسټریکټ نه بهر وي یا د ملک نه بهر وي، نو بالکل دا وخت تاسو موږ لایو چې کوم دی هغه هم کتلی شئ. او نن سره هم په دې خوندور پروګرام کې چې کوم دی ګډون کوي، نو موږ به خبرې ترې کوو په لخکر باندې چې په خوا به لخکر چې کوم دی هغه څنګه کېده، څه طریقه کار به وو. دا وخت پروگرام تاسو اورئ میر صاحب؟ بالکل جی فضل خان بھائی، د سټاک نو پروگرام ما ورې له لخر خبرې دی وکړي، او دا بالکل یو حقیقت وو چې په ماسیره کې لخر ته ډیر یو اهم اهمیت حاصل وو. او لکه په خپل کتا چې څنګه وو چې د ریاست په وخت یا نه وو یا کمزور وو، په هغه وخت نو وادي دا ورو، او زه به دومره وو ما چې دا به قتل وکړو یا به یو عظیمه ګناه تا وکړو، نو لخر به راووتو په هغه کې به سرکړه ملکان وو. او یو نیک سره به دا غیسه به یو جنډه ورته وه، صحیح جنډه به ور سره وه، جنډه به ورته وه، او دا لښکر به په سزا کرا پسې وه، او بس هغه علاقې ته به چې راورسو د نري ته ږیره وزونه به یې کولو. ښه، د دغه جنډې رنګ به څنګه وه؟ سپینه به وه، توره به وه، سره به وه؟ نه، دا جنډه به سپینه وه. ښه، سپینه د امن نشان آواز به ورکاوه. د امن دغه به ورکاوه. صحیح، ټیک. به چې راله نو هغه سړی به بالکل کلی بیا مله ورانه وه، او هغه سړی به یا تښتېدلی وه یا به د وطن نه بدر کو. خالکه کو واجب نه خو وطن نه بیسته. او بعض چې ډیر عظیم خدمتونه دې کړي و، غیر واجب ما غیر ختمو. صحیح. او بعض چې دغه دغه دې کړي نه غیر د وطن نه بدر کو، تیرا بس تقریبا دې وطن ته نه راځي، و غزمه کدم دغه سنڅړه و، هغه فوګونو به کې کله وکړي، لیکل به کله خر وکړي، دغه سره دې نه دې عظیم جرم کله قتل کله دې، نو دا سره به په دې وطن باندې بند جوړ، سره دې وطن نه بدر کو. صحیح. هغه سړی به ښکته لاړی یا به پنجاب ته ته یا به دغه ته ته، نو لکه حقیقت خبره دغه وه چې لکه کوم سړي به قتل هم نشو کولی ډېره په اسانه باندې، د عظیمه ګناه به نشو کولی، نو ملکان به راوتل، دا لښکر به راووتو، نو د هغې مخنیوی دی کوو. لکه تا چې دوه وخته وویلو چې لکه یو مظلوم سړی چې و نه هغه به دغه سان ته چا مړ کړو، نو د هغې زنانه وو یا د هغې مور او پلار یا د هغې خاندان چې و نه هغه ملکانو ته دغه ری کپڑے وی وړه وې بو تخپل جړه پریا دوه چې زموږ دنیا مو دا سره ظالم مو دا وطن بر نه ته مظلوم نه څه ګناه شوی دا نه خطا شوی را نغه ملکان با په ټول علاقه باندې د وګر زولو هغه وی بل در دو کو نغه با پاغه باندې راو ته دا مظلوم او دا غریب سړی دا مفتی سړی ته مایت ته کاونو ما صلی الله یو خو مقام یو خو عزت او یو خو طرفت او هغه وخت او دا وو هغه دور ختم شو او حکومت هم را لې وو ټیک چې نه کولی به دې ټول ریاست او الله ولا قوت ورکړل دی یو خو الله تعالی حقيقي بچا دی او مجازي بچا دی الله تعالی حکومت را دی غلې دی صحیح دا دغه د یوه نن څوک کې نشي کولای نو لخر ته ډیر اهم احزیه ته سیل کومه ډیر ډیر زیاته مننه قدرمن شي امیر صاحب چې تاسو ډیر غټورې خبرې وکړي ډیر زیاته مننه په دې وخت کې فخر باجور اسی چې کوم سلام کومه چې په اسلام کې دی او دا وطن حاجی محمد کمال زرګر دی بخزاده جی صاحب دی او ظاهر حیران دي چې څوک مې وازه وړي ټول ته سلامونه راو ګوجر ته ټول ته سلامونه وعليكم السلام ډیر زیاته مننه قدرمن شي دا زموږ سره زموږ محترم امیر صاحب د مامینزون ټلیفون کړو ډیر غټوري خبره ستاسو ډیر زیاته مننه بل ټلیفون بوالو سوګ راځي کوم جناب السلام علیکم وعليكم السلام ورحمت الله وبرکاته
نه ټلیفون کړي د دامان سره جی. ها ها امیر ګلاب صاحب د دامان شانه ټلیفون کړي. او جی او جی امیر ګلاب صاحب څنګه ری ټیک ټاک دی؟ خیر دی جی سر جی. موږ په سلام زو جنگل کې وکړو جی. مخې سلام زو جنگل کې وکړو. اها زما والی او زما والی صاحب خو دې و بیا والا کیسه کومه نه کنه جی. دې دې ټاکورې یو فقیر صاحب. اها مطلب ظلم به نه کاو بیا. او جی او دومر صاحب ته څه وځه لګی لکه چې په خدای وځ لګه ولا یا به د بنکیر صاحب ته دعوت کاو ورکاو سر جی هغه به پروګرام کاو جی وته به چې په بنکیر صاحب ته له روټي کوه. اها نو نه نو په دې سپیږی راځه وی دی جره هغه به وی وی جره دا پروګرام به کاو جره ته باندې چاوري باندې وړي دی صحیح. او کوګي وی کوګي دا کوګي دا رینه لپ کې جره واچو. اها اینه لپ کې جره واچو خبریم امیر گلاب سے وعلیکم السلام. ډیر زیاته مننه قدرمن شي امیر ګلاب صاحب د امان شانه ټلیفون کړو. ډیر زیاته من کال بوالو ګور زم سره سوګ راځي کم دین راځي بیا با یو د می طرف ته زو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. فضلیان صاحب بغداد جی ما اجي صاحب سړی مش هر کله توایو الله دی وبخ قدرمن شي. څنګه ټیک ټاک یې سیتونه تاسو څنګه دی؟ بالکل جی برابر ہی ہو ماشاء اللہ پروگرام خط سر نہ مواورے دو جی. مشران تیرا نے ڈیر کے سا خبر ہو کہ جی جی نو زبدا ہوا مجی جا لکھ کر نو کنا جی. دادی پختنو کی بزیت دا لانجی او دا غلی میرے بکو دی پختنو کی ڈیر زیت کی نو زید پارا با میاگانو دا پاچاگان باو ستاندار شی فقیران دی با دیو با بکی سولا کولا اولا بیا کولا کنا خدیو با سولا اولا کولا او دا بیا کولا سی نو کلا با چی بدی که خیلا پرزی وشوا کنا اها او کم طرف با خیلا پرزی کنی ہوتا بای چی تزا ما جرم می تا غلط اوکلو ناغا با اغا نما نلوی نیده کوما جرم ندر کوما او دا جرم ندر کوما لگا داغا بیا کولا کنا زور ورتیا زور ورتیا بی زبردستی بیا کولا او جی او ناغی با بید سو وکلل چی بس کم یا گانو دا تمیات کردیو کسان دیو پسی بے جوابونا وکل چی راشی او زمان پرانے سڑے جرم شوی دیو مال جرم نرا کئی زمان پسی نخ کردی سی نو دی با جی آگا دا غرا خست دا سیم توق بے وو چی دا توق تخی دے لکا چی دن تا وز دا دیو کمان سا توق ور سی آہا آہا او دی توق نبا دوم رئی ریدن او توق را واخست او بس جا پا پیرا کی سڑے ہو کنا سی وے چہ زما جرم نو هغه بچ پوی شو چې وسو نکی گی نو جرم به تیار او چې نه به رنګ کاو نو ول ماشومان د سند ته کار هغه دین دی نو کور به ته ورا نه او هغه به جلا وطن کاو چا به امرس نه شو کې چا به کول هغه ته به چې تم هم جرم می صحیح نو ډیر یو خفتا امن او ډیر دغه بل به جدا کاو چې چا به ان په زلاله باندې به غیر حق به غیر دغه سیند زه ته او کو هغه به ملک نه کنه. نو په داسې سړي پسې به هم لښکر کېده دا ظلم او زیتی کړی دا موږ نه منو زنانه خو یو لاس کوسی کام دی کام دی که نه ټیک دی اوس دا زیتی نه منو په داسې خلکو پسې به هم کېده نو ډېر زیات هغه کومه مشرانو به چې یو
عہد او ان ماده کې خو سره داغي خلاف ازي بکید نو به خلکو ته ملخري جي کېدلې صحیح او نو دا ډېر خفته یو خفته طریقه وا دا وخت مطابق سوا خلکو کې صداقت او منل دې دازار نه بندي ریدل د دې خلکو دازار نه ډېر اجباري او دغه اوس داسې یو وخت رااله چې الله دې رحم وکړي دا حکومت دې او حکومت خو خامخا دغه حکومت به هم د دغه شان خلکو مرسته کوله اوس هم زه دا وایم چې همدغه شان دغه جوړ شي نو حکومت هم په دې خوشحالېږي او دا عوام به هم خوشحالېږي چې دغه شان امن راشي او وعلیکم السلام ډیره زیاته مننه قدر من شي دا زموږ سره حاجی بغزاده جی صاحب چې د خار نه ټلیفون کړي او ډیره ګټوري خبرې را سره هم په لخر باندې وکړي قدر ویلکم بیک یو ځل بیا هر کله ماته ویل شي فضل حیان او پروګرام دې تیرې هیر سندره او خبرې تاسوري شمال ریډیو د شمال سټوډیو ته واپس چفونې فنې غفې فمټن مې شری چی ویب سټ شمال ریډیو ډاٹ کام لري او د دې سره سره تاسو مونږه په فیسبوک باندې هم تاسو لایو کتل شي که زمونږه مسافرونه وي نه بالکل لا خوندور پروگرام چې کوم دی تاسو هم دا وخت کتل شي خو دا پروگرام چې کوم دی هم سره بار بار شیر کوي چې دا کلچر د پښتنو دا خلکو ته ورسی کم چې د دې کلچر نه چې کوم دی هغه خبر نه دی د روایتو نه خبر نه دی د دستور نه خبر نه دی او نن هم ډیری غټوري خبره اترې روانه دي په لخر باندې چې په خوا باندې په لخر سنگ کې ستريقه کار به او دغه لخر با په معاشره کې ډیر هم کردار چې کوم هغه ادا کاو او دغه سره سره چغونډه د امن اړه چې کوم ودا هم د لخر په ځمواري باندې به هغه په لخر چې کوم دی دغه د یو شکل چې کوم هغه ورکلې شو چې دغه خلکو بس چا به ظلم وکړو دغه لخر به چې کوم دی هغه په ستلو به دغه لوج نه چې کوم چا به ظلم چې کوم دی هغه نشو کولې نو زیاتره سیمو کې به هم دغه روایت وس هم ژوند دی ته بشتره هم او چې کله وس هم ضرورت راشي نو غلخر چې کوم دی خلک جوړی په هر طریقه باندې وینو بیا د غشانتي د ریاست سره چې کوم دی هغه شانه بشانه باندې ودرېږي او وسره د غشان د غلخر چې کوم دی بیا وسره کوي نو په دغه باندې باندې خبره طریقو ټلیفون فلیک باندې 0942 243 باندې او د سره تاسو مونږ ته میسج عمره لګل شي د میسج دلاري هم تاسو مونږ سره شریکت کول شي موبایل بر واخلې لړ بش موبایل رائټ آپشن تا کمز کې چې میسج لیکل کېږي اس آر ورکې سپیس فون نوم د خپل کړي نومه او موږ ته په 4474 یو یا باندې رول کې راځو کال طرف ته ګورو زموږ سره 0942 243 باندې څوک راځي او کم ځای ناراضي السلام علیکم وعلیکم السلام اجي محترم ستړي مشي هر کله ته وایو زیات استاد خر مکتم کوم او دا موضوع دې را خپل راوړی دا مننه قدرمن شي محترم لخر زماره چشم دي خبرې دي جی او هغه دا دي چې لخر د دوه قسم لخر وی او دا چې کوم لخر با د ظالم خلاف کې د مظلوم په حق کې ټیک یو به دا غلا یو به وی ډلې د بلې ډلې خلاف کاو خپل ضرورت به تاسو کول په بلې ډلې باندې نو دلته چې کوم دا یو تر زمارو چې ویلې چې تاکورې پکر سه دا تاکورې پکر سه باندې مشهور نو دګ دا چې مزار په ملکانه کې د خدا د الینګار پکر سی بو صحیح د الینګار پکر سی بو دا به دا د انګریزانو خلاف هم jihad کړی ته وطن کې امر بالمعروف به دیتا وا ٹھیک چې جمعات باندې کسي نه و نو هغه به جرمانه اخیستا او کوڅه له ودا څخه کارو سنو دلته کې بعد خلک تیر شوې لري انجری بابا یا بابړي مولا سي بیا تنګي بابا داخله چيري نو هغه یار کله د زګې ملاخیل قوم هو لخر مالی دلې ده ملاخیل کله غونډه ځان له پچم دا واغې تر بیا د بر مولان د ملاکنی مولان د مخې مولان دا سړي مولان دی په سلارزو کې هم مولان شته خو لیکن در مامون دا ډېر منظم دي ډېر دي کنه صحیح ټیک نو دوی با لخر کول او کله بچر سره باران نه کېدو نو خلکو به تاسو کې چې چاته سب بدکار سودخور دیناکار خونکار شته که نشتا چې هغه به د هغه د کور سېدلو لپاره به هم لخکر کېدو صحیح او دا څنګه چې چا وویلې چې تا به څوک په آمدن قتل کو یا په ظلم به وکړو نو د هغه خلاف به هم کېدو
دا یو ځل داسې هم شو وه زه باسې شم دې دی چې زګې مولا خیل را پاڅېد او نور خلک مو سه ملګري شو د سرال بادان ډبر ته راله مامندو کې او هغو د جندول د شابودین خلاف د نواب دیر خلاف لښکر شروع کړ. ټیک صحیح لښکر کې دا ټیک دا چې دا توغونه چې وته موږ ورته توغونه وو او اصل کې سپینې جنډې دا به را وویستلې چې سبا له به روانېدل نو مخکې ورځ ما مخکې الکه پلانی قوم یا پلانی سړی توغونه را وویسته کې مولا خیل هم توغونه را وویستل او په دې جندول خان ته مسخیلو نه د ترکاني ځمکه نیولې وه نو وویل چې یو خو دې خلاف دی خو هلته د یو عالم سې سپکاوی ویل کړی دی نو دا هغې تپوس کوو نو دا لښکر وشو او نغاره به واله صاحبه او رال د سلاردو تر اخره سره پورې هلته تصادم پکې هم وشو ډېر لښکر برابر شوی و دا چې څوک د هغه وخت یو شهریار خان چې کوم دی دا د عبدالمتین خان دلې دا چې کوم دی دغه زامن وو هغه د افغانستان کې اوسېدل جلاوطن شي هغه هم راغلی دلته خو پناه وکړه دا خو څه وسه وو چې خپل حق هم اخلو او د مولوي صاحب د ظلم تپوس هم کوو د عالم سپکاوی ورسېد دا لښکر تللی او صاحب خوکړه معلومه په سلاردو باندې تېر شو د دې نه علاوه په زموږ مامندو کې لر کلي ډله ده د بر کلي ډله ده او کله بای چې کوم دی توغونه به را واخیستل او هلکه زه خپل برتري به اصلاح کول څه پټی یا دا خو بیا بانه کړلو لیکن دا خبره چې لشکرکشي به وشوله اور ما هغه مامون دو پالش کر کښې کو بتاوان نقصان دی او شخو لکه د ماشومان او پشانت چل به بداو کو چې به ته به الک راضی خپل سوي کندر ل راضی او جوړ شو بل امین د دعا د خیر او شو الک راضی اوس بس نو هغه جوړ به هم در کېدل ټیک صحیح او دا د چې کما یو زما ورو ویلا چې د میا مولا نو واقعي او مان خیر او ترکانی کې دواړو کې د میا مولا لکه چینګې د می عمر بابا نو سو یاد سره می جولا بابا یاد سره د غازی بابا د چکم دغه دی هغه متولیان دی هغه خلکو هغه بډې لحاظ کې د کوڅه ته به وویل چې بس جنگ مکو به به جنگ نه کو کوڅه به وکاو دغه به مات کړو واقعي چې لښکر وکاو نو یو دارا چې د لښکر سبا نغاره په مخ کې وهل کېدل او داغه واقعي چې راغی لډران مشران به قومي مشران وو او داغه چې کوم دی صوفیان وو دا دغه چې کوم دی بزرگان دا به او هغه چې کوم دی توغ به ورسره او تورنګ به پکې وهل کېده باقاعده دا خو داسې وهغه چې هغه نغاره د دې په شانته نه وه چې دا یک دغه ډب ډب بس هغه بیا وکړل او بیا چې زه ته به روان شو ډبا یو یو ډب به ورکاو خلک به را خبرول او ډب ډبې نغاره به هم هغې ته ویلې او جی صاحب تاسو تو خبره وکړه دغه توغ کومه جنډه چې وه دا به د ټولو لښکر سره ورسره وه که د دې لپاره به خاص یو کس ورسره وو دغه سره به دغه جنډه ورسره وه جی دا توغ چې کوم دی دا به د ټولو لښکر سره نه وه دا په لښکر کې به چې کوم دی یو څو کسان وو چې هغه به د توغ دپاره مقرر وو ټیک ټاکلی شوي به وو او دا شی شوی دی چې یو سړی چې کوم دی په لښکر کې ور روان دی جنګ کوي که نه صحیح او د مو هغه د نه پټه د کیږي کنه او هغه چې کوم دی نو دا توغ نه ولې د ور روان دی نو د دې غیرت په وجه چې دومره غیرت وکړو نو هغه تر د شیطي خان په نوم باندې مشهور شو صحیح دا شیطي دل دوار شیطي دل شیطي هغه دا خو شیطي سم پښته ور روان دی د مخالفینو باندې ور روان دی نو ډېر نه غیرت نوم یو ته ورکه شیطي خان ښه او نوم یې خلکو ویل که شیطي خان صحیح څه هم پکې دره لکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وخت کې په هغه جهادونو کې هم دا جنډه چې کوم دی وکه نه کله برګه جنډه ده یا دغه جنډه ده وي دا چې کوم دی عالم نبوي دی که نه صحیح بالکل په هغه وخت کې هم وو او د دې قومونو په دغه کې هم وو او په قومونو کې واقع چې د دې لښکر نه به خلک کېرېده صحیح دې سره قیام امن راغلی او بیا چې دلته کې دا حکومت راغی دا ملیشا راغله نو د هغه نه وروسته هم دا شی وو د اف سی آر په دور کې هم لښکرې وې او دلته چې یو ځل د شغو شوه چې د مامونتو په علاقه کې دسې قاتلان او یا بدماشان غوندې مشهور شولو نو دغه ملکانان را پاڅېد او د هغو خلاف یې کاروي وکړل لښکر یې پسې وشولې او هغه سړی به یې توبه تایب کاوه او یا به دا کلي نه شاړه نو دا شی وو هغه داسې نه وه چې ګنې ټوپک ورته خامخوا خو په هغه باندې به یې ثبوت کاو او خو چېرې هغه به توبه نه ایستله نو هغه بله کا که چېرته برس دی نو په هغه باندې به یې لوګی به وی لوګی پرې وکړو خاص هلته آبادي خو به له خان به خاص یېدله صحیح دا چې کوم دی نو ډېر ښه بودود راوړې ده او زما ځون ورونو خو په خبره خې وکړه او جی صاحب یو پوښتنه مننه دغه کوم چې دغه ظالم نه به دغه ځمکه قبضه کېده لښکر ته به وله کېده لکه نه دغه دوباره زادولو ته ورسته
لخکر بلے بے آخر لخکر بے تعداد اکلاو چاکم حق دار وقت بے ورکولا کنا سی لکا چا چی ظلم کلے و مظلوم تا بے داغا ازمکا ورکولا بلکل اگر دار ٹھیک دیر خکولا دیر زبردست جی سیب دیر زیادتا مننا حق با حق دار رسید کنا ٹھیک سی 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 محترم از دار یا تو سلامون اکم بلکل وکی سلامون جی سیب دلو جو کیا نواز خان ملک دے خطر دے افضاد عبد الصمد خان بیداد دے و محمد سو بیداد دے پا گیٹ کے اورنگزیب دے و صدام دے و نواز دے دام پر گیٹ کے گلیم جان دے او مبارک زیب دے او عبدالرحمن دے او سلیمان دے عبدالکریم دے دا پر دے پیشاور اٹل کی دے و حاجی علم خان دے عبدالسلام دے سو خان و پادار دے نواب دے عباسین اٹل کی ملک پزل محمد او ملک حاجی شاہ ولی خان دے پوچوک سلارزو کے ولی جان عمر خیر دام یو تاریخ شخصیت دے برکلی کی اغد امراشی خبر دیو کو مال شاہین تم دے تاریخ معلوم دے لغلی اغد تم سلام کوم عمران سر خیر تم سلام کوم دا غرن چکم دے داس دغه چکم سحر ګل جان او دا خود ما ورونه دي وسنی دي خواغه ته پک سلام کوم او نور ټول دوست نظر محمد دی په رحمان آباد کې او شمس الاسلام صاحب خان شه زادا او عثمان با جوړه نو بس ټول السلام علیکم و علیکم السلام ورکات ډیر زیات مننه قدرمن شي قدرمن دا زمونږ سره حاجی حبیب الله خان اسی سی بو چې ټلیفون کله او ډیر غټوري خبرې چکم دی وکړلې زمونږ سره ډېر تاریخی خبرې او امید لرم چې زما د کشرانو به دا خبرې خوښې شوي لکه زمونږ مقصد د خبرې دغه دی چې زما د دې روایت نه چې کوم دی زمونږ کشرانو کل چې کوم دی هغه خبر شي چې لکه موږ په خولې وو کنه موږ یاره جرګه به څنګه کېدله لکه دا خبرې موږ له پکارې چې موږ یاد کوو او د ذهن ته موږ ځي کوو لکه څنګه چې دغه ناجي صاحب محترم رالی شمس الاسلام صاحب رالی او داغه سره امیر ګلاب صاحب رالی بغزادا جی صاحب رالی امیر صاحب د مامن زون رالی نو ډیر کټوري خبرې وکړي دا زمونږ د پاره وي د مشرانو خبرې چې کوم دی ادارې کانی کرخه ده نو موږ له پکارې چې موږ دا قلم کرخه جوړ کو دا ځان سره ولیکو چې دا زمونږ پر روان وخت کې چې کوم دی هغه په کار باندې راشي او کوڅوک زمانه د خپل کلچر ته پوس کوي نو ماته به سم معلومي نو ماته خلک سوچي ته څنګه پښتون چې خپل کلچر نه استي خبر نو دا ډېرې اهم خبرې دي د دې خبرو نه موږ ځان خبرول پکارې په دې باندې مهنت کول پکارې په دې کوشش کول پکارې څنګه چې انګلیش مونږه یادو څنګه چې اردو مونږه یادو یا دغه نور مضمونونه چې کوم دي هغه مونږ یادو نو دغه شان مونږ لا خپل کلچر یادول پکارې چې زمونږ په کلچر کې به څه څه کېدو نو اوس یو انګریز راشي زمونږ د پښتو مونږ ته وایي چې ستاسو په خوا په زمانه باندې چې دلته حکومت نه نو تاسو به خپل امن څنګه ساتو نو دغه رینې تاسو نن په دغه باندې خبرې ترې کیږي چې زمونږ به لښکرو چا به جزره موږ هغې لپاره مشران ټاکلی شي او دغه شانتې کم ډول چې هغه به ورسره وو هغه به وغږېده خلک به خبر شو او دغه شانتې جنډه به چې کوم څو کسان ته ورکړلی شوه او په هغه جنډه پسې بیا د لرې نه دغه جنډه ښکارېدله او خلکو به ویل چې یاره لښکر چې کوم دی روان دی د پلانکي ملک لښکر روان دی او چېرته د ظالم چې کوم دی د هغه کور ورانوي ظالم چې کوم دی د هغه مخنیوی کوي چې موږ هم پسې ځو نو خلک به هم په دغه طریقه باندې خبرېده او هلته به چې کوم دی هغه روانېده یو ټلیفون له بیا خبرونو ته ټایم نیسي زیرې خبرونه هم راسره تاسو اورئ بیا به دا پروګرام چې کوم دی مخ په وړاندې باندې وځو دغه شان ګټورې خبرې به زما مشران کوي السلام علیکم سلام فضل خان بھائی سن لیے خیلی برابر ہے ٹک ٹاک الحمد للہ محترم میں سو خبر گئی کم زینا تم حال نامدار نہ خبر گئی استڑی مشی ہر کلے درتا وایو استڑی مشی اللہ دے قدر من دے لیے خیلی برابر ہے ٹک ٹاک حکم خان جی سے بور کے بس بے خیر پتہ گرے نہ لگی جرمانہ شوی خا میرے بالکل جرمانہ بو منم یار او کنه مو چې سړی چرته غیب شوی دی اسنه چې سیلابونه راغلی سړی نه نګړ ور کړی نه یوه بس خو سیلاب فونو وړ د غر په سر داسې وایي چې الله بچ کړل او کنه مو څه پته لګي اوس د غره د سرونو هم خلک چې کم دی خطا وارو دی دغه کړی دی راخوز کړی دی بر وخت کو لخر مبارک خبرې کو ان شاء الله خو یو ځما د مشران ته درخواست دی را سیلابونه لکم کوي زه خیر دی با او مشران بیا خبرېږي داسې ورته مو آیا نو دې لکر خو بخوا داسې یو خبره وه چې لکه کله به لکر دل کې به زور ظلم وشو نو بیا به دا قومونه راغونډ شو هغه وخت کې ته استازي ور دولت استازي ورګي به دول ته عموماً ته مارخین ته دا خلک را خبر کې ظلم شوی صحیح نو دالته نه به کاتولو په شکل دا خلک را روان و رابل او دې کې به میابو لا به په هر علاقه کې به خپل میابو لا و صحیح نو میابو لا به راغونډ کړو بیا به په هغوی باندې دواخې وکړو دغه څوک به وتاړه د سپینه جنډه به وغټ څادر به وغه به ته واچوو روان به شو هغه به میابو لا له ورکوو صحیح نو ډېره په میابو لا څوک داس نه کوي ښه کله به هغه علاقه وو ته مضبوطه شو او کام به په یو طرف لاړو نو بیا به دا خلک خور شوی لښکره به د کلي کې به تشنیع کولې او دا غاړې بوجې به تشنیع زه به د یو طرف د بل نه شو پرابله صحیح
بس ٹائم برا ما سے دو منٹ نہ پاتی نہ پتی کہ خپل خبر راٹول کا بیب نیوز دیکھی دو دو منٹ کے پہلے خار نواب یو وقت کی لارے اوستوا ہاں نظام کا تمارخی دی دا یو دا مان بن دی خبر رو رے گام بار تو تاس را شی دای ول پاکستان رو اس گاڑی دے پاکستان ول پاکستان نہ منی صحیح دی دی نظام دا خار گورا جو چلتا ورا دا کھول لگے بس دو جوڑ کو خار نواب ول چلا چھڑ دی کی یار جرجے رو دے گل ول دار ادمی تمارخی روائی جنوں دا پاکستان نہ منی صحیح اگر خار نواب وہ نے چلے گا پاکستان باخوانے درزیو تاسو دیکھو ہمارا گئی اگر لارے گا پاکستان وہ نجگا کر رہا جرگا دا خوش ہو اکھل اگر آخور سنو پا لارا بنا جاتا پوست ہو البتی چلو شو بہر پاکستان ہم بند کو بلتا خار نواب شو بنکے دیکھو ہمارا گئی صحیح یہ اس آگوئی کی جگہ پاکستان ہے مالا ہوئی کی افسران دالتا زندار جنبی کو دکل ارے سڑے بکیار رو منگا لگا سی پاتی خوار زاری نو سلامونا بچا منیر دے میں مو بخت دے میں مو وعلیکم السلام سر وم پلہ کر بان خبر ہے گور زنگ سر سوگ رضی او کم زین رضی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام ہر کلے توایو محترم سو کم زین ٹیلی فون کرے اشرف خان سے سنگ تاسو سیتون سنگ تاسو شکر الحمدللہ تاسو خیر وای خیر خیرت ته پروگرام اور اشرف خان صاحب او پروگرام خو می رسر نو اوری دا ډیر څه ټاپ په کمره وړې جی نو زه یو خاموش اوری دن کما تاسو د شمال لیړو کنه جی عزت من شه ډیر زیاته من نه دکاو او په تلیفون کولو مجبور کړم چې کوم د نو بده وځه می دا رمیلاو کو زنه نو خو وایو کنه چې تاسو د مشران سم مجبور شئ کنه چې دا ګرمې ګرمې سندرې د تر په خوانې وغه ګومه چې سم را پاسې کې چې ودنه نه شي کنه نو ان شاء الله مو خو په زور سه ورو خو په خاموشه باندې ورو چې کوم دغه کړه ټلیفون د اوسه پورنده کړه دا زما دویم ځل کال دی کنه ډیر زبردست سم په دې پروګرام کې تاسو په دویم ځل باندې تاسو ټلیفون وکړو ہاں بدی پروگرام کے میجی گم دے بس جون دے اس سے اللہ دی عمر ڈیر کنو گٹھوری خبری بھی راسر ہو گئی نو دا لکرو ٹراپک دیرا وڑے رہے جی گم دے نو بدی بھائی سو خبری رسا سو ہو کم بلکل یو سو خبری پی راسر ہو گئی دا لکر خود جی گم دے زمنگا پا علاقہ کے جی گم دے پا ڈیرو کشمونو بانے ہوئے تھا نو سی ٹھیک یو خود زمنگا دا معمول دو لکر ہوئے چے آغا دا اوریازی او دا بولوزی او دا برکمازی جی کم دے دے او این لخکری بوئے گا نا خان دا با ہر کال جی کم دے کے دے ہر کال ہر کال با دا لخکری کے دے آہا جی کلا با دا غانم اور بش پخیش والے جی کم دے دا با غرو دلے شوئے گا نا آہا نو بیا با خال کو مشرانو بدی سی ہوئے لے جی کم دے جی بیا پسار کے گنڈے ہو لگے دے گا نا خا بیا پسار کے گنڈے ہو لگے دے نو بیا با خلقو جکم دے جرگے مراکی شروع للے جکم دے داغا و کارا اوریازی بزان لے جکم دے جرگا کولا و بلوزی بزان لے کولا و برکمازی بزان لے کولا صحیح دا خدا دری قومونو او دا دری قومونو دی غلط قومونو دی کنے بلوزے اوریازے و برکمازے صحیح او مشران جکم دے از منگا دا لر کلی ملک جکم دے لر خلوزو ملک جکم دے شاجان ملک او دبر خلوزو ملک جی کم دے دا او گدا او سو جی کم دے کشران دی واغه وخت دے لکین ملک بیو تو واگا نا جی جی نو دا ملکانو جی کم دے دا او گدا نو دا بس اوریازے بد یو پڑال او درے دے جی کم دے دا او گدا بڑو زے بد ببل طرف پانے او درے دا او بد جی کم دے پڑالی شلو خان نو بیا بے لکر جی کم دے جرگے مراکے بے گولے جی کم دے دا او کرا جی کم نو طرف بے زور ور شاغا بے لکر او جی کم دے دے غاڑو دا بو اتل ول بده خول جنگ ده ها نو ته خول په اغه اړه باغ نه اوسو په دې اړه به دې مورچلې والے وي کوم ده نه
سورنګ به وشو چې کوم دی هغه وکړه او نغاره به ووهله شوله ویل به ورځی تې بس په یو بل باندې به فایرنګ شروع کړو پیرنګ به شروع کړه چې کوم دی سورنګ به وشو توغونه به راواغستل چې کوم دی هغه وکړه چې کوم طرف به پې غالب شو هغه به توغ واغستل چې کوم دی هغه وکړه ویشته به پې ورل هغه کورونه به تالکلو او څه به وشولو جی جی او بیا به چې کوم دی هغه وکړه چې دغه ځای نه لکه قوم به وواشه چې کوم دی دغه ځای نه به واپس رالو نو په درېیمه څلورمه ورځ باندې به چې کوم دی بیا یو بل ته خبر وکړه چې کوم دی هغه وکړه ویل به تاسو راغونډ شئ یو ځای به یې ورله ټاکلی وو هغه ځای ته به راغونډ شو چې کوم دی ویل به دوا وکړئ د خیر چې کوم دی زمونږ فیصله وشوله روغه به وشوله روغه هم وشوله چې کوم دی نو هغه به خپلو کورونو ته لاړ او دی به خپلو کورونو ته راغلو ډېر زبردست ډېر ښکلی ډېر زیاته مننه اشرف خان صاحب نو دا راځي او کم ځای نه راځي زموږ سره څه ویل غواړي السلام علیکم خبر آبر یو الحمدللہ تاسو څنګه ایسو خبرې کوي کوم زنه زه شموزم شایمول خبرې کوم جی سو خبرې کوي شموزم اجي شایمول خبرې کوم شایمول گجی سب سړی مشی توایو اخی ټیک ټاک څنګه جوړې برابر ټیک ټاکی خبر آبر یو تاسو خی نو دا خبر تا کوله زه توتو لخکر لخکر خبره وکړه جی په لخکر باندې نن خبره ترې وی لخکر خبره یو ځنګ په دې شی موضوع کې به تاسو څنګه ځیته زره مو شو کنه جی جی زه دا چې مې مې ګان چور شي نه مې ګان سي دی و ته ونه راوغه تر نو به چا مخ نه شو نه مې چا مخ نه یې شو کوله سي بالکل ټیک هر څه زره ورونه بس ور تر به په خپل دغه به وسه کوله خپل جرمانه مې هم ته شو اها او کوم کړې هم چې ورانه و وطن مې هم جاده وطن کاو سي زمان خود دکتا رو دستور و دکتا مریو آجو و ساقه شیخ ختم شو سی مزدوم و زادیم نریم آجون کنا بلکل آو تیک نوزد باید بدری سلامون کنم بلکل سلامون سلامون آو شیخ دستیمان سلام کنم جی اپا میگود آجی سلام کنم سی اپا تاس اپا طور تیمان سلام کنم اپا اسماعیل مالک کوکا کی سلام کنم جی ډېر زیات مننه قدرمن شي زموږ سره شایمول کجی سی بو د شموزو نه ټلیفون کړی و السلام علیکم وعلیکم السلام فرحان بھائی څنګه خبر آبر یو تاسو څنګه سو خبرې کوي کوم زینا زه خوشې ته مومن خبرې کوم د مومن دنا شپی مومن سب څنګه خیر ورته خیر خیر سره الحمدلله تاسو څنګه سیتون خدي خبر آبرې تحصیل کی راضی کنا محمد گڑھ مخامخ دے صحیح ٹھیک نور سنگ خیر دے الحمدللہ ڈاکٹر خیر سے خیر سے تاسو ډم بیزل ټلیفونو کو کنه دا بس پہلا ځل کال درو جانا ها پہلا ځل کال لے نو پروگرام د خوښ شو پروگرام کوم خوښ شو او څه خاموش اورې دي ما خو دل کې مل مسئله ها سي نه لري درنښت سي نه لري درنښت دي سي نو سبا ول غوړ ټلیفون درا ملاو شو په لخر سره خبرې ترې وکا د لخر سره خبرې کوم خو ما د خو زاده ډېرې زیاتې خبرې نه لري دا مشران به ګرال بس تاسو سره د خپل ذهن مطابق حساس د مخې چې کومې خبرې تیرې شوې هغه سره په وکی ما د ذهن مطابق ما ته د سال عمر دي اها په دې مومن کې به کوم ظلم دې ته وشه نو په دې مومن خبره باندې بالکل مومن خبر راته وکا نو په دې به د قومون راټول شو نو په دې علاقه کې یو غنم شاه علاقه ته وای صحیح غنم شاه نو تر دې عمل په کې راپاسې د نن جوړ تر جیو هغه د میراث لپاره ملک خا په غنم شاه کې غنم شاه کې چې میراث لپاره ملک نو په دې کې تو سره راپاسې د زنانا نو هغه جرا پرې د وکړو په دې کلو کې د سنگرو ته د علاقې ٹھیک هغه په سنگرو باندې لاندې وکړو غاړې د ګرځاو هغه زنانا به ګرځاو نه زنانا راپاسې د لکه یو کلی کې دغه کوم مسمى لکنو نامې کوي له بریښنا صحیح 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 او به خلک خبر کو خلک خبر کوي خبر کو نه هغه قومونو ته اطلاع وکړل کی لا یو کړل نو قوم په یو ځل کې اتفاق سره پاسې سره پاسې د خلک دونه شو چې سره په خپل زنانه او ماشومان د کورونو وي صحیح نور د کورونه پاسې په دې نه چې مطابق څه زما سلام اها سلام صرف مال او قران شریفونه او چرګ دای تر ویشتي ها نو دای تر ویشتي نور کوټه مال حال ته هر څه ته بس لغه وکړه
ور ورته کې خو دو ور ورته کور نه چون تقریبا شپق لا ځان وی دا یو رانه کړی خا او دا مظلوم څه د ظالم سره څه چلو که ظالم هو گرفتار کړه ظالم تختیدل یو ظالم هو تختیدل خپل له خوښي صحیح صحیح او دا غزم کې د کوم څه شی وو هغه راوخست په هغه متاجه خو باندې مشرانو دغه وکړو هغه راوخست هغه وخت نه ګریتا صحیح ادری ته وقف کړه ادری ته وقف کړه ظالم مکمل د غزینه کوشنده شه ختم چې دا به د وخت پورې کومنګ د امر شرکت دا مکمل بنو د علاقې باندې د وطن باندې خانو هغه زنانه او ټول کم خپل کم بال بال بچو هغه ځان سره استلی وو زنانه او بچی ما شو ما شومانو ا نوې خبرې ده چې زنانه جلا پرې د وخت په چز ما د دې سره د ظلم زوته وشه او دای ملک دی ګناه دی خیره بدی ماره ملک نن هغه را پاتې ده لکه په کلی کې جلا وکړه سره را پاتې ده نور مشران ته څه دي خبر کړ صحیح هغه نن د شاپو پورې د الینګار پورې د چمرسان د پورې د دوزو پورې د شاګي پورې د خوند را پاتې ده هغه چې وروسته موږ ته دا کار وکړو چې دا ظالم نه تخکېدل نو دای صحیح هغه متخصص خبرې چې دین هغه د معمولی وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو رالې یو زمونږ سره شپې مومن صاحب ګټورې خبرې د لیدلو سترګو حال خبرې چې کوم دی هغه مونږ تاسو وکړل ډیر زیاته مننه کوم قدرمنو ټایم چې کوم دی زمونږ سره سر ته رسیدلې دی زبستا سره چې کوم دی دغه د لخر والی سره چې کوم روایت هغه بر سره لخر شیر کما او بیا بزن اجازه تلما تاسو به چې کوم دی د نواب سید پاک یو سندره د غبور تاسو بیا سی وقي سب بر سلنډ شانتي او بیا به چې کوم دی پروګرام وانډایو کیږي زموږ سیستم چې کوم دی بیا بندیږي سحر به د خیر سره کو ژوندۍ او جون وفا وکړه نو تاسو سره به چې کوم دی هغه منګي زل بیا مخاطب کیږي قدرمنو لخر د پښتونولۍ یو دود دستور روایت دی چې پښتانه کې به جرګه مرکه ننواتی بدرګه او د غرنګ حجره جمعات به هم وو نو دغه شان لخر به د پښتو په روایتو کې هم دغه وو په قبایل معاشره کې به لخر یو ډیر منظم روایت پاتې شوی دی لخر په هغه وخت کې کېدو په کم ځای کې به چې د ریاست وجود نه وو وجود بنو خو چې کله به ریاست کې سوګ جرم شو نو هلته خو به عدالت او انتظامیه به وه هلته به قانون هغه قانون به ورته سزا ورکوله خو چې کله ریاست نه وو نو هلته بیا د پښتونولۍ دستور لخکر په شکل کې به د معاشرې په ځای کې به د جرګې په شکل کې به د زرګونو کالو روایت دی کله به چې یو علاقه کې ظلم زیاتې وشو یا قتل به وشو خو چې ولس به دا ګڼله چې دا ظلم وشو او دا بربریت وشو دا زیتې وشو نو هغه ته پته ولګېدره چې دا سړی مظلوم دی نو هلته کې به ټول اولس راغونډېدلو غږ به کېدلو یا به چا سره ظلم شوی و هغه به اولس ته غږ وکړو نو بیا به اولس راټول شو او یا به د ظلم کور ورانولو او یا به سیزلو د علاقې نه یا به د علاقې نه چې کومه هغه به وشړلی شو دا کار به صرف او صرف لخکر کاو دغه بل چاته دغه اجازه چې کوم دی هغه نه لخکر به صرف چې کوم هغه کاو په لخکر کې به د کلی علاقې مشر مخکې شو او هلته به ټول اولس چې کوم دی بیا به په هغو پسې روانو چې کله به دغه مشر چې کوم هغه مخکې شو نو بیا به دغه پولیس پسې چې کوم اولس به پسې روانو دغه شان مشرانو په خبرو وکړل چې جنډه به مسور سره وه دغه به څو دغه شان ډول به مسور سره وو اکثر به د سیمې د امن دپاره دا لخکر جوړېدلو هغه به د خپل سیمې د پاره چې کوم د امن مضبوطولو باره به هم دغه کوله د روایت وس هم شتري خو اکثر به دا په هغه وخت کې کېدو کوم وخت کې چې چرته بریاست نه وو نو لس به هم دغه شکل د سیمې امن ساتلو او د ظلم مخنیوي به یې کولو او هغه مظلوم ته به یې حمایت بای د مظلوم حمایت بای کولو نو دغه په لخر باندې خبره ترې وی نو که زمانه په خپل خبرو کې داسې غلطی شي وي تاسو به خپه شي وي تاسو ژله ته به درد رسیدلې وي نو بالکل تاسو نمازرات غواړم
میسج ګورم په اخر کې خا میسجونه راغلي دي ځکه چې خلکو با زمنګا انتظار کاوه نو میسجونه شاملوم به نه جاتلم یو ځل بیا راغلم او وجاهت یم سلام کوم خپل رونو ته کفایت هدایت صداقت روایت او ورسره چوټه راحل زیان او هورین ته سلام کوم ډیر زیاته منه وجاهت د پاک آرمی نه دا وخت په هانګو کې یم وی پروګرام ناورما او هور می راتوای چې وجاهت اس ام اس وکونو ډیر زیاته مننه قدرمن شي ته تاسو مونږ ته میسج وکړو دغه میسجونه تاسو ما شامل کړو نو کوم زمانه په خبرو کې داسې غلطی شي تاسو په خپه شي د جوړ د کومینه چې کوم د هغه ما ماب کوي دغه د پلاخر باندې کوم خبره وشو ما په کوم خبره وکړلې نو دا مونږ له فکر جاو سوم ژوندې وساتو او دا روای چې کوم دی زول بیا مونږ را ژوندې کو نو دی بل پروګرام پورې ما په ځان حیان لره کې جات چرته چې استه خاده باد وسې ګولوس پرلوسې دلی الله پامان پاکستان زنده باد شمال ریډیو پاینده باد.